دا سابقه ایمینه شیر اکبر خان د فرنا په جنگه کې په مین نوګې مازی روډ د فریمکس کار روان دی. نن د پی ټی آی یو سی مخلنه صدر و جرنل کونسلر وی سی کوریا ظفر علی خان، سعود خان او مراد خان د دغه کار نگرانی وکړه. میډیا سره د خبرو په وخت صدر ظفر علی خان او سعود خان وی چې موږ د ایمینه شیر اکبر خان شکریا ادا کوو چې هغوی دې رول لپاره ورکو او د عوامو د دیرینه مطالبه یې پوره کړه. هغوی وی چې موږ د کار نگرانی ته ولاړ یو، په خپله د میټیریل کوالټي د روډ پلنوالی او ډکوالی چک کوو او کوشش مو دی چې معیاري کار وشي. هغوی وویل چې بله ورځ ټیکهدار په لږ ځای کې ناقص میټیریل استعمال کړی و. موږ یې اسسټنټ کمشنر مندن رحمت الله ته نشاندهي وکړه او هغوی په ټیکهدار کار بند کړی و. وایي چې ټیکهدار موږ ته یقین دهاني کړې چې دغه کار به بیا کوي او هر قسم نقص به ترې وباسي. ظفر علي خان او سعود خان وویل چې د روډ ډېر وخت پس د عوامو ټیکسونو په پیسو پخیږي او په کار ده چې عوام یې په خپله نگراني وکړي او د غلط کار نشاندهي وکړي. هغوی زیاته کړه چې اوس په روډ ښه معیاري کار روان دی او که چېرته هم چا ته څه نقص ښکاري نو موږ سره دې رابطه کوي. هغوی په پی کې 25 کې د روډونو او بجلو په کار د ایمینې شیر اکبر خان شکریا ادا کړه او تمه یې ظاهر کړه چې ایمینې به موږ له نور کارونه هم کوي. لومبی خو موږ د خپل ایمینې چې کوم دی شیر اکبر خان چې کوم دی هغه موږ شکریا ادا کړو چې دا زما په خیال زما عمر تقریبا 31 سال دی نه مخکې دا روډ منل دی چې هغه دا جوړ شوی دی. دا په لومبی ځل باندې موږ ته دا بلیک ټایپ روان دی، ډېر زیات ورته موږ خوشحاله یو او دا ټول ملګري موږ دلته چې ولاړ کوم زموږ دلته د ولاړې مطلب دا دی چې د دې کار نگراني علاقه موږ له نه چې مطلب زموږ پارټي کار کې هر سړي دا په کار ده چې د دې کار نگراني وکړي. ولې چې دا زموږ د حکومت دا کوم پیسې چې کوم دي دا زموږ د ټولو خلکو د ټیکس پیسې دي چې موږ ټول د دې نگراني وکړو. ادا کار په ښکلي طریقه باندې وشي نو ټولو کار به پکېږي او انشاءالله دا به ډېر ټیم واړي، ځکه چې دا بیا مشکله ده چې بیا موږ ته داسې کار وشي او دا په لومړي ځل باندې دا کار داسې روان دی. کار بالکل دا دین مخکې چې کوم کار شوی و د مدرسې نه بره باندې دا تقریبا هغه زمونږ خوښ نه و نو په هغې باندې موږ هغې ته هغه وکړو، د هغې نشاندهي موږ وکړه، هغې باندې ایس سی سیب هم راغې، هغې مو کتو نو هغه کار نه ډېر ټیک نه و ناقص و. نو هغې ټیکهدار هم موږ ته دغه راکړو چې یاره دا به زه دله واپس دخومه. نو هغې نه پس به اوس دا هغې موږ ته دا خبره وکړه چې کتنه موږ واپس کوم کار باندې راشو نو هغه به موږ کټ کړو او هغې باندې واپس کار به موږ دغه کړو. او د هغې نه پس چې موږ سار راغلو د کار ته هو کاتو نو دا بالکل زموږ 100% په زموږ په معیار باندې د علاقې په معیار باندې دا بالکل ټیک ټاک دی او دا موږ له ډېر ټایم واړې. علاقہ زنا زر ټول عوام چې کوم دی د تحصیل مندن کم عوام چې کوم دی دا علاقہ زما پی ٹی آئی روڈ نه دی، دا علاقہ زمون روڈ نه دی، دا ټول عوام روڈ دی. نو موږ ټول خلکو ته اپیل کوو، ټوټل تحصیل مندن ته اپیل کوو، د امازون والا تر بره ناوګې پورې چې دا ټول زمون چلن لار ده نو پلیز تا ټول مهرباني وکړئ چې دا پړم بي پر موږ ته کار روان دی. نو ټول روزي هر ځای کې چې کم دا کیږي چې خپل کم غلط کار کیږي دا غي نشاندهي وکي او متعلقہ چې دې کم لغري ټیکهدار تا یا زمون ایس سی سی تا بیا غي چې کم ناقص دا کیږي چاغه تا غي نشاندهي کی چې دا کار یاره موږ لټیک پندای شي نو ټول پکې پیدا ان شاء الله. موږ خصوصا د ایس سی سی ډېر زیات مننه کوو چې هغه زمونږ په ټلیفون باندې هغه تک راغې په لږ ټایم کې او هغه د کار معاینه وکړه او موږ ته ټول ته دغه راکړو چې ان شاء الله زه چې کوم کار کېږي زه به هغې معاینه په خپله کوم ان شاء الله کار کې بچه کس کوتاهي نه منم. ظفر بھائی چې کوم کار خراب هغه بند کړی هغه په هغه ټایم باندې په هغې بند کړی و او هغې نه پس چې نن کوم کار شروع دی هغه ډېر زبردست روان دی، ډېر بالکل ښه کار وشو. په دې باندې موږ ټول ملګري ډېر زیات خوشحاله یو، دا ټول علاقه به خوشحاله ان شاء الله. زما چې سور یاد شي نو زما مندړ لومبی د پی ایف 63 نه چې پی کے 77 ته شو، بیا د پی کے 77 نه پی کے 22 او د پی کے 22 نه پی کے 25 ته روان دی. خو اوس چې زما په دې مندړ کې کم کار روان دی نو زما په یاداشتو کې او د دغه حلقې چې نمونه کم چینج شوي 63 77 22 صرف زموږ نوم بدلیږي، صرف نوم بدلیږي، ځکه چې د نوم د بدلېدو نه علاوه زما پی کے او خاص کر زما تحصیل مندړ سره همیشه د یو مېرنۍ مور چې کوم دی غونې کردار زمونږ سیاسي لیډرانو ادا کړی دی او هر یو لیډر چې زمونږ دلته کم راغلی نو د خپل د ووټ بینک لپاره او د دغه لپاره یې کوششونه کړي دي. خو زمونږ چې کوم اهم زمونږ د دې علاقې ضرورت دی
کم ترقیاتی کارونه دي زمنګ د خلکو د لپاره کم سہولات سہولیات جوړول دي نو پای کې انټرست بالکل نه راغسته د وټ په دوران کې دلته کې زمنګا تمام سیاسي پارټي راځي نمونه ځکه نه علم ځکه چې یو پارټي را ټارګټ کول نه غواړم زما په خپل هم د یو پارټي سره تعلق ته خو زه به د خپل ایم ان ای جناب شیر اکبر خان اپریشیټ کوم او غداغه ډیر زیاته شکریا به مدا کوم چې په تاریخ کې زما د عمر لکه مطلب زما چې سوره یاداشت یا زما چې سیاست تزر اغلی ما او سوره ز سیاست کوم نو زمنګا ډیر لیډران تل راغلی دي زما د پارټي پکې راغلی دي خو چې اجي صاحب زمنګ د علاقې ته سوره مطلب د پرمختګ د پاره او د ترقیاتی کارونو د پاره د هلکو د سہولیاتو لپاره ستکی کوغه د بجلی په مت کې دي کوغه نور مطلب ترقیاتی کارونه دي او اوس خاص کر زما د تحصیل مندن روډ دا زما په خیال چې بده باندې کار د مشرف په دور کې سلګ ډیر شیو اغم ریپیر شیو کمپلیټلی مطلب د کپنای په شکل نو شوی ټیکداري نظام ځای په ځای شوی دی او د پارټي لکه مطلب دار چې د موبلایزیشن د لپاره ځای په ځای ټوټه وکې دی حکم کمپلیټ کار دا چې کوم شروع دی دا پړم بزل باندې زما د مندن په تاریخ کې زما ایم ان ای صاحب چې کوم دی زه دا بیا بیا شکریا سره ما د مرګورو زما د دیجه د لوکل د لیډرشپ سره مونږه شکریا ادا کوو چې زمونږ ایم ان ای شیر اکبر خان زمونږ د عوامو ته سترګې اوچتې کړې ځکه چې یو سړی دا دعوت تر اوسه پورې نشي کولی چې زما تحصیل مندن لا د هغه سیاسي لیډرشپ داسې مطلب کار کړلی او داسې هغې ته مطلب د هغې ترقیاتي کارونه فوکس کړی دي ځکه زمونږ تحصیل مندن ته د دوړو طرفونه زبداوم پی کې 25 ټوټل یاد کوم هم مندن سره بالکل دا میرے مور غو نه سلوک کیږي نو دا زمنګ د پاره مطلب دا د خوشاله او یو د احساس خبره ده چې زما د پارټي لیډرشپ او زما ایم ان ای چې کوم دی دلته زما په تحصیل کې دا کارونه د بجلی په مت کې او د روډ په مت کې کړل دي زبتا ستداو ام جی عمران بھائی چې لکه دا په تاریخ کې پړومې دل بنیم دا سی وشو چې یو ممبر هغه ممبر ختم شوی دی هغه استعفا ورکړې ده او لکه مطلب دا دی چې پوخا به یو کنسپټ داسې جوړو چې یو ممبر به ختم شو هغه به یار زه ختم شیم زما سره پڼ نشته او زما خو ممبری ختم شوی ده زه خو لکه مطلب کار نشم کولی دا زما د پاره زما د مرګرو د پاره زما د پی ټی آی د لیډرشپ د پاره د یو اعزاز خبره ده چې زما ایم ان ای صاحب ختم شوی دی هغه استعفا ورکړې ده خو هغه خپل پڼ چې کوم هغه ترلی شوی دی هغه لا ګورنمنټ ورکړی دی هغه هغه پټی نه هغه غیبی نه او په هغې ځان نه غلې کوي بلکې هغه پڼ چې کوم دی چې تر څو د هغه سره زما د مشر سره زما د ایم ان ای سره هغه پڼ کې یو روپۍ هم یوه نو ان شاء الله تعالی دا امید لرم او دا زموږ په هغه باندې سره زموږ د مرګورو دا ادوار دی چې یو روپۍ هم هغه سره د کوم پیسې پاتې وه ان شاء الله تعالی په تحصیل مندن باندې او زما د دیجې په خلکو باندې به ان شاء الله غلګیږي د کار نه مطمئن یې بلندوره له جواب راځي خو د کوم کار چې روان دی په جنګې کې تاسې نگرانۍ ته به خپلې اجاړې یې پرې کړه سره خبرې اجی دا زمنګ ته زمنګ د مشر د طرف نه مطلب دا چې دا اډر شوی دی چې بیت تاسو به خامخا د ریکار نگرانی کوي دلته به راځي ګرځي به میټیریل به ګوره لینت به ګوره چې بای کم لینت د ګورنمنت د طرف نه موږ ته ورکول دي هغه تاسو پوره کوي کنه پوره کوي بیا دا غي میټیریل به ګوره چې کوي به نو موږ دلته لګځي کې زمنګ یو مرګري چې ټیکدار الځه میټیریل غلط لګول او هغه کینسل شو او اجی سی هغه چې ان شاء الله دا به درته دوباره کوم اوس به کوي چې موجوده کار روان دی ډیر بهترین دی موږ راغلی وو مرګي ټول موږ دلته ولاړو هر یو مرګره دا غي چې کم دي نو هغه کارنریم ټولی ګوري منظم لکه موږ چې کو موږ دا میټیریل هم بار بار ګورو او چې کم ځای باندې زموږ شکی نو هغه لکه موږ بار بار هغه پوینټ اوټ کو ټیکادار دې به دازه تاسو صحیح نه دی نو په الحال تر موجوده ټیم پورې زموږ د مرګرو د دې نگرانې په وجه باندې او دا به ته هم چې زموږ د دې کپنیواله د ایماندارې په وجه باندې په الحال کار سي روان دی.